د سنو نای زر شم په مثال د ببر شیر دی احناف ترجمان دی پری د سرا مالا تیر دی یو داس مناظر دی یو داس مناظر دی یو داس مناظر دی یو داس مناظر دی دا خپل نظم مناظر اسلام مفتی محمد ندیم محمودی ستار دالی دا دی نظم شاعر دی دیر محترم حافظ عبدالغنی فیدا او پا آواز دی نجم الدین حقانیار وسنو نای زر شم په مثال د ببر شیر دی احناف ترجمان دی پری د سرا مالا تیر دی یو داس مناظر دی یو داس مناظر دی یو داس مناظر دی یو داس مناظر دی نامی نای ڈاریگی چی دا سمرا بداتیان دی سلفیان کماماتیان دی سلفیان کماماتیان دی کورونا کی پٹی گتری نزان پوری حیران دی سلفیان کماماتیان دی سلفیان کماماتیان دی چینم د مناظری ووری بیادی ورطا حاضر دی احناف ترجمان دی پری د سرا مالا تیر دی یو